قدر منو وطنوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته د ادب او هنر پروگرام شروع کیږي او دا پروگرام د لوی خدای په نامه شروع کوو په دې پروگرام کې د پښتنو انا نازو انا چې د لر او بر پښتون انا د تاسو ته در پیژندل کیږي نازو انا د لوی او ستر قائد ملی مشر میرویس خان مور وا نو سرنګه چې د هغه مور وا زمنګ مور هم ده ز بدته زبا انازو انا تا خپل یو لیکل شعر اهدا کړم مور ته د ژوندون یو افسانوي زما موري د ژوندون یو افسانوي زما موري ما تګرانه جانا نوي زما موري ستا خوږي خوږي خبرې می یادېږي او ستا کیسې او ستا سندرې می یادېږي هر ساعت می نظرانه وي زما موري او ما تګرانه جانا نوي زما موري چه به کله زه غمجن غوندې ښکاره شوم یا به زه کله د ژوند په ننداره شوم په سلوار مې صدقه وي زما مورې د ژوندون یو افسانه وي زما مورې له ښوونځي نه به چې راغلم خپل کور ته له ښوونځي نه به چې راغلم خپل کور ته هغه ساعت به مې کتل و داستا لور ته په پښتنه تلوسه وي زما مورې د ژوندون یو افسانه وي زما مورې او د ژوند ښه او بد دې ټول راته بیان کړل د ژوند ښه او بد دې ټول راته بیان کړل پرې آګاه شوم تا چې څه راته عیان کړل او د بیمار زړه رازدانه وي زما مورې د ژوندون یو افسانه وي زما مورې نازو انا د لر و بر و پښتنو انا د افغانستان د ملي قائد او ستر مشر میرویس نیکه غیرتي مور ده د پټې خزانې په حواله نازو انا د سلطان ملخي لور ده چې په کال یو زره او یو شپېته هجري قمري کې د تازی رباط په جګه کلا کې چې د کلات او کندهار ترمنځ پرته ده د سلطان ملخي په کور کې زیږېدلې وه د نازو انا پلار سلطان ملخي هم یو قومي مشر او ملي شخصیت و سلطان ملخي د وطن د ازادۍ په جنګونو کې ډېره لویه برخه اخیستې وه او بالاخره د وطن په جنګونو کې د هم شهید شوی دی نازو انا د هغه وخت مروجه زده کړې د خپل پلار په کور کې سرته رسولې دي نازو انا هوښیاره ادیبه او فاضله میرمن وه نازو انا وطنپاله او په هیواد مینه مور او انا وه نازو انا د کرم خان د زوی خالم خان په نکاح کې وه د کرم خان کورنۍ هم د هوتکو یوه مشهوره کورنۍ ده نازو انا په یو لاس زانګو زنګوله نازو انا په یو لاس زانګو زنګوله او په بل لاس یې نړۍ زنګوله هغه په دې معنی چې دغه میرمن او مور هیوادپاله بچه ستر مشر ملي قائد میرویس خان افغانی او پښتني ټولنې ته وړاندې کړ چې دغه ملي رهبر په خپل وخت کې په سیمه کې عمیق او مهم تغییرات منځ ته راوړل نازو انا
په پښتو او دری ژبو دواړو ډیره ښه پوهیدله او په دواړو ژبو کې لیکنې او اشعار لري. د نازو انا په علمي برخه کې د دې پلار سلطان ملخی لویه برخه درلودله. سلطان ملخی د خپلې لور په ذکاوت او هوښیارتیا پوهیده، ځکه یې غوښتل چې لور یې ښه لیکواله، عالمه او فاضله شي. کله چې د نازو انا پلار د وطن په جنګ کې شهید شو، نو د دې باغیرت مېرمن ورور حاجی عادل خان د خپل پلار د انتقام د اخیستلو په خاطر د دشمن مقابلې ته ولاړ. په دې وخت کې نازو انا یوازې پاته شوه. نو په دې مهال نازو انا د یوه باتور ځوان په شان توره په لاس د خپلې کلا او قریې د دفاع لپاره تیاره ولاړه وه. نازو انا د تورې او مېړانې تر څنګ په علم او ادب کې لوی لاس درلود. د دې د پوهې او متانت برکتو چې دې مور او انا غیرتی او با عظمته زوی لوی قائد میرویس خان وروزاوه. میرویس نیکه لکه د خپل نیکه او خپل زړورې مور غوندې په وطن مین او د وطنوالو د سوکالۍ، آبادۍ او آزادۍ په فکر کې و. میرویس نیکه د خپل مور د تربیې او روزنې په اثر د قومي مشرتابه لپاره چمتو او تیار و. د پښتنو د قومونو په وحدت او ملي یووالي کې لویه ونډه او برخه درلوده. د پټې خزانې لیکونکی محمد هوتک لیکي چې کله چې میرویس نیکه وزیږېده، نو مورې نازو انا دته د غیرت، شهامت او هیواد پالنې درسونه ورکول او غوښتل یې چې میرویس نیکه د یو ملي قهرمان په حیث وروزي. د نورو مروجه علومو تر څنګ یې ټول دینی او مذهبي مسائل د تر اووه کلنۍ پورې میرویس نیکه ته ورزده کړل او میرویس نیکه یې د یو ملي مشر په حیث مشرتابه ته آماده کړی و. نازو انا د میرویس نیکه شخصیت او ذهني پرمختیا ته خاصه توجه درلوده او د یوې واقعي مور وظیفه یې سرته ورسوله. د پټې خزانې مؤلف او لیکونکی محمد هوتک لیکي چې کله چې میرویس نیکه د نازو انا په کور کې تولد شو، مور یې په تقوا او پرهیزګارۍ سره لوی کړ او د دین ټول اصول او مقررات او فرایض یې ورته ټکی په ټکی ورزده کړل. کله چې میرویس نیکه اووه کلن کېده، د دین او مذهب په برخه کې پوره لاس درلود. دې به میرویس نیکه ته هره ورځ یاداوري کوله چې ستا په مخ کې لوی لوی کارونه دي، ته باید لوی فکر ولرې او د خپل هیواد او هیوادوالو د هوساینې په فکر کې اوسه او د وطن دښمنانو ته خوله ماتوونکی ځواب ورکوه او د بیت نیکه ارزو سرته ورسوه. میرویس نیکه به د خپلې مور نازو انا نصیحتونو ته په دقت غوږ نیوه او خپلې مور ته به یې دا ډاډ ورکاوه چې د دې نصیحتونه او وصیتونه به نه هیروي. میرویس نیکه د خپلې مور د وصیت سره سم د خپل وطن لومړی دښمن صفوي ګورګین ته خوله ماتوونکی ځواب ورکړ. ګرانو وطنوالو، زمونږ بحث ادامه لري او اوس به یوه لنډه وقفه ولرو
او دا وقفه د نور تلویزیون د تجارتی اعلانونو په خاطر ده. لطفا خپل تجارتی اعلانونه د نور تلویزیون ته راولېږئ. دا تلویزیون ستاسې خپل تلویزیون دی. مننه. افغان بازار، مرکز فروشات اجناس ملی و صنعتی کشور ما. قشنگترین لباس‌های افغانی، مردانه، زنانه، طفلانه، حجاب‌های اسلامی، چادرهای گاچ آشدار با رنگ‌های مرغوب موجود است. وسایل تزیین عروسی به شمول زیورات قشنگ، شال‌های بنارسی، خونچه پیچ، دستمال‌های کمر، پتنوس‌های خینه و خینه پیچ به هر نوع محافل خوشی شما با قیمت‌های مناسب موجود است. جهت معلومات بیشتر به شماره تلفن 510-791-8447 به تماس شوید. آدرس 37422 فریمونت بولوارد، سویت A، شهر فریمونت، ایالات کالیفرنیا. کاروان افغان کوزین به سرپرستی و مدیریت آقای زلمی عزیزی با تجربه بیشتر از 20 سال و با تهیه غذاهای فوق‌العاده لذیذ و تجدید تزئینات نو در شهر هیوارد آماده خدمت است. همچنان هر نوع فرمایشات و یا غذارسانی در محافل شما در هر نقطه و مکان نواحی به ایریا به شکل رایگان پذیرفته می شود. شماره های تماس 510-581-7411 و 510-461-7111. Calling is not available. To enter your authorization code now. Le service de téléphone. This authorization code is invalid. شما از کارت استفاده کنید. ارتباط. بله بفرمایید. افغانستان connected. گران وطنوالو بیر تخپل پروگرام تراولو او د ادب او هنر پروگرام ستاسی سره ده. مون د نازو انا په برخه کې خبری کوو. د نازو انا زوی میرویس نیکه د خپل مور د وصیت سره سم د خپل وطن لومړی دښمن گرگین صفوی تا خلمات اون که زواب ورکر او هغه داو چه ده یو ملی قیام پا کولو سره ده صفویانو تسلط تا پا افغانستان که پا کال یو زرو یو سلو نولس که خاتمه ورکر او گرگین پا کندهار که ووجل شو. او زمانگران هواد د ایرانیانو د اشغال څخه تر ابده خلاص شو. میرویس خان د خپل وطن د نجات نه وروسته
خپل خدای ته سجده وکړه او د لوی خدای شکر یې په ځای کړ او خلکو ته یې وویل چې د خپلې مور نازو انا یو وصیت یې په ځای کړی دی او نور د وطن خدمت دی دې ته به ټول یو ځای ملا تړو د خلکو ته وویل چې زما مور به همیشه ماته ویل چې د خلکو خدمت لوی عبادت دی نازو انا په کوچنیوالي کې د خپل وخت د مېرمنو سره مرسته کوله او د هغوی په باسواده کولو کې ډیر زیار ویسته نازو انا مرستندویه او سخی مېرمن وه دی به د شاعرانو اشعار لوستل او په خپله هم شعرونه لیکل د پټې خزانې لیکوال محمد هوتک وایي چې نازو انا ډیر اشعار د وطن په مینه کې لیکلي وو مګر د ده د اشعارو ځینې نمونې هلته او دلته پاتې دي او نورې ورک شوي دي د نازو انا اشعار زیاتره مناجات او دعاوې وو د په خپلو اشعارو کې تل ادبي کلمات استعمالول وای چې نازو انا په خپلو شعرونو کې داسې ښکلي کلمات استعمالول چې حتی د هغه وخت نارینه شاعران ورته ګوته په غاښ وو د دې د اشعارو دیوان ورک دی او تر اوسه یې هیڅ درک نشته نو د نازو انا د شعرونو څخه د غیوه رباعي لاسته راغلې ده چې تاسې ته وړاندې کیږي سحرګه وه د نرګس لیمه لامده سحرګه وه د نرګس لیمه لامده څاڅکي څاڅکي یې له سترګو بهېده ما ویل څه دي ښکلی ګله ولې ژاړې ما ویل څه دي ښکلی ګله ولې ژاړې او ده ویل ژوند مې د یوه خوله خندیده وطنوالو تاسو دې رباعي ته وګورئ په دې رباعي کې یو عالم فلسفه د ژوند په باره کې ده ژوند په رښتیا چې یوه خوله خندیده دي او نور هیڅ پکې نشته نو په دې لحاظ دا مېرمن څو سوه کاله پخوا د ژوند په مفهوم پوهېدله او دا ټول ژوند یې په دغه یوه رباعي کې خلاصه کړی دی زه به بیا دا رباعي تاسو ته واوروم سحرګه وه د نرګس لیمه لامده سحرګه وه د نرګس لیمه لامده څاڅکي څاڅکي یې له سترګو بهېده او ما ویل څه دي ښکلی ګله ولې ژاړې ما ویل څه دي ښکلی ګله ولې ژاړې او ده ویل ژوند مې د یوه خوله خندیده د نازو انا دا شعر دومره فلسفي او د معنا څخه ډک دی چې د هر فیلسوف او عالم او شاعر خوښیږي د شرق فیلسوف او عالم شاعر علامه اقبال 200 کاله وروسته دا شعر په روانه دری ترجمه کړی دی او دی وایي چې شبی زار نالید ابر بهار شبی زار نالید ابر بهار که این زندگی گریه پیهم است درخشید برق و سبک سیر گفت درخشید برق و سبک سیر گفت خطا کرده ای خنده ای یک دم است د نازو انا شیرونه مانادار او د هر وخت او زمان سره مطابقت لري خصوصا دا شیری چې هر څومره ورته سړی فکر کوي دغه ژوند خلک وایي چې ما اتیا کاله ژوند وکړ ما نوي کاله ژوند وکړ ما یو سل او څو کاله ژوند وکړ مګر نازو انا وایي چې دغه یوه خوله خندیده ده او بس
د نازو انا شیرونه مانادار او د هر وخت او زمان سره مطابقت لري. کچیری پټه خزانه نه وای د نازو انا او نور ډیرو لیکوالو او شاعرانو دغه قیمتي آثار به زمون په لاس کې نه وای او لمنځه به تللی وای. پټه خزانه د نازو انا د خوب په حواله لیکي چې د میرویس نیکه د تولد په شپه نازو انا خوب ولیده او دا خوب په دې شکل دی چې بیت نیکه د پښتنو نیکه ورته وایي چې د خپل ماشوم زوی ښه روزنه او پالنه وکړه، ځکه چې دا ماشوم د هیواد لپاره برکت او نیکمرغ زیری دی. او واقعا چې دا د وطن د ازادۍ لپاره یو لوی زیری و. د ایرانیانو د تسلط نه نجات د میرویس نیکه په واسطه، دا واقعا د وطن لپاره یو لوی زیری و. په هغه وخت کې میرویس نیکه د فقر ژوند خوښ درلوده، اما د نورو د تسلط لاندې ژوند یې نه خوښاوه. نو هماغه و چې ګرګین د ایرانیانو حکمران په کندهار کې وواژه او خپل وطن یې د ایرانیانو د تسلط نه خلاص کړ. خدای دې وکړي چې دغه برکت په موږ کې تر نن پورې پاتې شي. نازو انا به میرویس نیکه ته همیشه د خپل خوب کیسه کوله او دی به هیواد پالنې او وطن دوستۍ ته تشویق کاوه. میرویس نیکه هم د خپل مور خبرې د زړه په غوږونو اورېدلې. میرویس نیکه د نازو انا تر مرګه پورې د دې نصیحتونو ته غوږ ایښوده او عمل یې پرې کاوه. نازو انا ډیره میلمه پاله او سخی مشربه میرمن وه. د دې د سخاوت او دیندارۍ اوازې د خیبر تر بلې خوا هم خپرې دي. د نازو انا میړه خالم خان هم د هوتکو د کورنۍ خان او مشر و. د هم په وطن مین او د وطن د ازادۍ په خاطرې ډیرې هڅې کړې دي. نازو انا د پښتنو مور او انا ده. دغسې غیرتي میندې د تقدیر وړ دي. دوی باید وساتل شي او دوی باید قدردانی وشي. ګرانو وطنوالو، زموږ پروګرام په همدې ځای پای ته رسیږي او تر بل پروګرامه پورې مو په لوی خدای سپارم. د پروګرام په آخر کې به یوه وطني ملی سندره واوری. د خدای په امان. ربابم را بیاور تا بخوانم، برای سرزمین ما بخوانم. ربابم را بیاور تا بخوانم، برای سرزمین ما بخوانم. برای سرزمین زخمی ما سرود روشن فردا بخوانم. فردا بخوانم دوباره مادرک در انتظار است، دم دروازه بابا به قرار است. چرا فرزندش از مکتب نیامد، به هر کوچه صدای انفجار است. ربابم را بیاور تا بخوانم، برای سرزمین ما بخوانم.
وطن گلخانه دیرینه ماست، سرود جاودانه سینه ماست. منو تو خوب اگر باشم شاد است، وطن داران وطن آینه ماست. رفیق رو باران می شود خاک، کتاب سبز باران می شود خاک. اگر ما در کنار هم بمانیم، پر از شعر بهاران می شود خاک، می شود خاک. پرستو در پرستو پر برارم، غزل در سرزمین خود بکارم. اگر پاییز هم باشد در این خاک، دل خود را به جای گل گذارم. ربابم را بیاور رزا رزا، بخوان با من دو بیتی های تازه، های تازه. محبت سرزمین سازد زمین را، وطن را جز من و تو کس نسازه. محبت سرزمین سازد زمین را، وطن را جز من و تو کس نسازه. ربابم را بیاور تا بخوانم، برای سرزمین ما بخوانم، برای سرزمین زخمی ما سرود.